أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو السلام علیکم. یو ځل بیا د ایاز غدل د شعر و سخن له طرف نه ستاسو په خدمت عالیه کې حاضر یم. د پښتو کلام وړاندې کوم. د دې نظم نوم دی سپرلی. رورو لیونی خپلو خولو کې ډوبېدمه زه، رورو لیونی خپلو خولو کې ډوبېدمه زه، شپه د انتظار وه لکه شمع سوځېدمه زه، رورو لیونی خپلو خولو کې ډوبېدمه زه، شپه د انتظار وه لکه شمع سوځېدمه زه. او سترګې مې هم داسې ستا په لار کې غوړولې وي، سترګې مې هم داسې ستا په لار کې غوړولې وي. اور را باندې بل و خو دنیا ته خندېدمه زه، سترګې مې هم داسې ستا په لار کې غوړولې وي. اور را باندې بل و خو دنیا ته خندېدمه زه. او بیا راته د هر چا سترګې ستا سترګې ښکاره شولې، بیا راته د هر چا سترګې ستا سترګې ښکاره شولې. بس د اضطراب په سمندر ورګډېدمه زه، بس د اضطراب په سمندر ورګډېدمه زه. او ځکه خو مې ستا نامه په خوله باندې سندره شوه، ځکه خو مې ستا نامه په خوله باندې سندره شوه. ستا په محبت کې له خپل ځانه بېلېدمه زه، ځکه خو مې ستا نامه په خوله باندې سندره شوه. ستا په محبت کې له خپل ځانه بېلېدمه زه. او ما نه ګلالو د خپل احساس څپېړې خیرې کړې، ما نه ګلالو د خپل احساس څپېړې خیرې کړې. چم د محبت کې ګام په ګام را غورځېدمه زه. او ځکه خو مې ژوند د لیونتوب لاسو ته وسپاره، ځکه خو مې ژوند د لیونتوب لارو ته وسپاره. دا زما یقین و چې تر ستا در رسېدمه زه، دا زما یقین و چې تر ستا در رسېدمه زه. او ګرانه ما غزل داسې منزل د مینې وموندو، ګرانه ما غزل داسې منزل د مینې وموندو. ستا د مینې ګل شوم، ستا په شونډو غوړېدمه زه، ستا د مینې ګل شوم، ستا په شونډو غوړېدمه زه. رورو لیونی خپلو خولو کې ډوبېدمه زه، شپه د انتظار وه لکه شمع سوځېدمه زه. والسلام.